ماته قرض پری خاله د وینې قرض چې وسه پوری ما داخله شو نه ده اوس په دې د شولې رورم لیدلې اخو ډیر قبرجن شانته دي د شغلې په شانته نه دي آو چې پر اوره خور کې دا فرق دی فلک شیرا زلا ژوند دې زمر شم نو بیا خپل فیصلې کوا بابا جان یو ځل صرف یو ځل ما ځان ته سوال درو یو ظلم دې ځان ته سوال ونه کوم یو جواب مې مونږ مونږ د خپل سوال نکتا سماله ارز ما ته راکړه زما ستا سودا انداز وخ نه دی سو د هر چا تابیدار دا غوی خبر لا په خوله کې نه وی چې تا وته بیا ویلی تابیدار تابیدار دومره په اسانه ته آو کی چې د خپل شخصیت اهمیت روکي پیدا چې د خندان او رښتانه کړو په جړا کې تر ها د ګور یو بل ته چور چپ یو دوکي رضا چې یو جوړ کو ګړا ته دل رضا چې یو جوړ کو ګړا ته دل کې بابا جان ته وای ملمانه ملمستون تو رسول سردار علی د ملک دیدار سړی دی او وسره دو ملمانه نورم دی سمزه هغه وی چې مونږه بابا جان سره د خیستو په حق کې لیدل غواړو السلام علیکم غلام محمد کاکا کلا څنګه زه درځم بیا سي جرګه او ما هغه په خوانه کې سا خیستو په سي بیا جرګه نه تا تا په کور کې سيته مخانه جوړه کړی دا ځان لرانجی مګورا ورکه خیستو په لخل کولا زال ول دښمنې ګوري وسن عرب دا زمو د سیمې د معمول خبرې دي په دې باندې مه پریشان کیږه تیزل زجر یې سره سپین سپینې خبرې کوم وسن عرب ما سي جاهره ٹھیک ده لارشه خود ځان خیال ساته لا خدای پام الله دې ملشه Jalim, sungguh
خبر به سر کو بابا جان تاسو زا ول یو خبر کوم د خیستو پلار دین مواد ما ته ویلو چې د خیستو اختیار ستاره کچره زرا نغلم نو احمد الله او پته راځي او احمد الله سره زما لاس کې کوي هغه جان غول دی دا خبر به جرګې کې وکړي د مامندو ملک دی